Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, the SWAT post, Grano Minawalo, Zayam Stasu Korba, Sayed Shahabuddin. Zamasara nan pa the SWAT post pa studio ki maujudde senior sahafi Sherin Zada, aw dagasi yo bal senior sahafi Fazal Khalik Khan. Da the tarup muhtaj nadi, kha namodi sahafiyan di, aw shayad chi da SWAT post Minawalo, zahum charta karana kal lidalem. Sherin Zada sahab taas to umar kale meherbani aur Fazal Khalik sahab taas to pakhair rahe manana manana shabse grano ko tun ko aur grano minawalo paswat ke masail der ziyad thi mang chungke nan dalta da kanju pa daura ra gali hu no Sherin Zada sahab hum khwaisho aur da Abdullah Sherin hum khwaisho je mang da swat post pa studio ki kino aur da dizi na yo program ho na aga program ke mang yo dwa aham masail chidi aga da swat بلکہ ایشوز دی یا مسائل لیار سے جدی خود قوم ترا پیخ دی پاگے بانی مومنگا خبری کو چھ پائے کے دا ٹولنا یو اہم ایشو چی دن آگا دا ان سی پی گاڑو دا ان سی پی گاڑو ریجسٹریشن شروع کی گی بیا پاگے کی یو بلا مرحلہ دا چیارا کم کٹ گاڑی چی چلی گی دا غیب مستقبل بسے انو پاگے با خبری کو بلا یو دل دا کی یو بلا سلسلہ حکومت شروع کردی دا دا صحت کارڈ چی داغی پا اولا سر با مون خبری کهو چی آیا دغ دا صحت کارڈ چی ره داغی اگر تقسیم چی ره چی آغا پا انصاب بانی کی یو کنا پایی کسا بینصافی کی گی دا ان سی پی گاڑی کم چی نان کسٹم پیٹ گاڑی دی آغا پا سوات کے نو بلکہ پا ٹون بلکن ڈیویجن کے شیرین زادہ سے پلکاو بتے دا دی بلکل دی دا سی دا نو داغی مرحلوار رجسٹریشن شروع کی گیا ہو پر ہمآباد کے چی کم پال سینٹر دے پائے کے والا ابتدائی مرحلے کے آگلا رجسٹریشن سینٹر جوڑ کرے رہے داغی طریقہ کار بدائی چی یارا اصل شناختی کارڈ با مالی کڑی دا گاڑی کاغذوں بوڑی یو بیان حلفی بھائی آگا بوڑی او ال تکی با آگا تبیا یو ٹوکن ملاوی گیا او یو فارم ہم دری را پارا دے چی آگا فارم ڈاؤنلوڈ کی دیم شی او آگا ملاوی دیم شی فوٹو سٹیٹ والا سر آگا بڑا کئی ال تکی با آگی تبیا ٹوکن ور گئی او پا دویم او رز بانی با بیا چکم پا بائی پاس بانی چکم دا نئی اڈا جوڑی گی نئی بس ٹیٹ ال تکی با زی او ال تکی با دا پنزو محکمو یو جائن کمیٹی چی بھائی کی پاک فوج دے پولیس دے ایکسائز دے ٹرانسپورٹ دے انتظامیہ را آگا با دقا گاڑے گوری چی غل دے کننے کٹ دے کننے او داغی نو رس تو با اغیل چی کم دے داغی ریجسٹریشن مور کئی نو آیت شیرین زارز تاسو لرازم چی دا دی گاڑو دا ریجسٹریشن دا عمل چی شروع شی نو تاسو سگا نئی چی دا غلا گاڑی یا دا غسی مقصد داره د دې ګاډو چې کوم مسلسل یو فلور روانه ده هغې به څه کمی وشي که نه شي چې زما په غلط خیال چې زه پخپله هم یېرېږم چې زما دا ګاډی دی چې داسې بوزم هلته او چیکې ته ودروبه که نه ځکه چې ته وایې ابا ول چې کوې پنځه محکمې بهوي پنځه محکمې مطلب دا دی چې دا خو هر سړی مطلب یو څو پیدې به سوچ کوي چې یاره دا ګاډه زما سند غلا ونه خېږي زما په خپل خیال دا یو ډېر بهترین عمل دی زه له دې مطلب دا دی چې د دې حکومت او انتظامیې چې کوم جدوجهد وکړو خاص کر زه پولیس زمونږ ډی جی صاحب په دې کې انوالو چې هغه مطلب دا غوښته چې یاره دا یو لین ته خبره راشي چې دا کم نان کسټم پیډ ګاډي چې دي د دې په تعداد کې مسلسل اضافه خو روانه ده خیر دا خو یو بله خبره ده خو دا یو دغه ته راوستو یو لین ته راوستو چې مطلب لیگلایز کول دی یو قسم لا نو مطلب دا یو ډېره ښکلې خبره ده او په دې کې چې کم دا خلک دی عوام دی زما په خپل خیال هغو له په دې کې د دغه کنجوسۍ اظهار نه دی په کار او لاړ دی شي او خپل دغه دی چې کوم دی رجسټر کړي د هغې به یو فایده دا وشي چې مطلب دا دی نور چې سونه ګاډي راځي نو موږ ته به دا هم پته لګي چې ماهانه سونه ګاډي سوات ته راننوځي سونه ملکن ډیویژن ته راننوځي داسې سالانه به بیا هم پته لګي چې ډیټا به راکړه مطلب زموږ سره راشي که نه نو دا یو ډېر ښکلی عمل دی او بل دا چې دا کم خوب او حراس دی چې یاره نن دا چل کېږي نن به رن نه شي یا سبا به رن نه شي هغه به هم دا به هم ختم شي دا به هم ختم شي د خلکو فضل خالق صاحب موږ اینو ان سی پی گاڑی د لکاو په تعداد کې دي د دې مالکانه حقوق چاته نو معلوم چا لیکلو اے پی ایل چا دادا چوون چا سو چا سو دا یو سلسله را روانه وا مالکانه حقوق نو معلوم کړه چا نه گاڑی ورک شو نو ورک شو بیا بل کړه ډیټا خو بینوا او دا کاغذونه چې د خارزه کې ملاويږي نو ماته دا وایي چې یاره مونږ خدا ولیدل چې یاره ڈی آی جی ملکن ڈیویژن اخترایات خان دغه سی بیا کمشنر ملکن ڈیویژن کیپٹن ریٹائر عثمان گل صاحب دا شان زمنگا دا منگوری بریگیڈیئر ظفر اقبال صاحب
دغه شه نور ادارو پای کې لکه ډیر کومک وکاو دا یو سلسله روانه کړه تاسو سګړی چې د دې مالکانو حقوق ورکولو او د دې گاډو یو قانوني لارې لراوستلو سره به سمره فائدې راشي ټریفیک ته او د غلاغه سلسله به سمره هدا پوری ختم شي شاوذین صاحب دلته کې زمونږ د سوات انتظامیه چې دغه د مبارک باد ورده چې هغه په دې حق باندې کوټلې ګامونه پورته کړل اصل خبره دا ده چې یو داسې سلسله شروع شوې وه چې د هغې په ذریعه باندې د ګاډو تعداد نه و معلوم بس یو سلسله ورماته شوې وه د مالکانو خو د سره پته نه لګېدله ګاډی نن ستا سره دی او سبا بل چا سره دی کچا ویوړو جو هېڅ پته نه لګېدله دغه رنګ یې د ملک د مختلفو حصونه چې به کوم ګاډي راوتښتولی شو یا به پټ کړی شو نو هغه هم د ان سی پي په جامه کې دلته کې استعمالېدل چې د هغې دا یو بل نقصان و او دا هغه نقصان په وجه باندې هغه ځینې به هم اکثر داسې مونږ به واورېدل د میډیا په لار باندې چونکې مونږ په دې میدان کې وو نو خلک به راغلو چې به پته ولګېدم د ان سی پي په جامه کې به نور ګاډي دلته راوستې شوې وو نو یو خو به د هغه خبرې هم مخنیوی وشي یو پاکه سلسله به دلته کې پاتې کړی شي او کوم چې اصل مالک دی هغه به د هغه پېژندګلو به هم په صحیح معنو کې راشي انتظامیه ته به هم پته شي د پلانکې ګاډي په دې ګاډي کې څه کرایم کیږي نو مالک به معلوم دغه خبره مې کوله چې که یو جرم وشي یا په یو غلط کار کې استعمال شي نو د مالک پته به لګي نو د هغه په ټایم باندې به د هغه جرم مخنیوی هم کیږي نو دا یو ډېر ښه اقدام دی چې په دې باندې زه دا ګڼم چې زمونږ د سوات کاغه د پاک پوج اداره ده او کاغه زمونږ د ترانسپورټ اداره ده او کاغه زمونږ ضلع انتظامیه ده هغه د مبارک باد ورده چې یو داسې ښه قدم یې اوچت کړو او د دې سره به انشاءالله تعالی چې د منګورې په ښار کې کوم د دې ټریفیک دا کوم بوج دی دا کوم چې غیر ضروري دی دې کې به ډېر زیات کمی راشي ځکه چې ګاډي په یو ترتیب باندې شي او په یو خاص مقدار کې په دې روډ باندې موجودي نو زه دا ګڼم چې انشاءالله تعالی د خلکو د کوم ستونزه پېښه د ټریفیک د جاموالي په حواله باندې نو باندې ډېر حد پورې ختم بل ګرانو کتونکو ته مینوالو ته مونږ دا هم واضح کړو بعضې کسان زمانه ته پوسونه کوي سوسنه به هم شاید چې تپوس کوي چې یار د دې ګاډي دا رجسټریشن چې دی آیا دا کسٹم ډیوټي ده آیا په دې بس ټیکسی نو ګرانو کتونکو ته مونږ دا وایو چې انتظامیه چې تر دې دمه کومه فیصله کړې ده هغه دادا چې د دې ګاډو رجسټریشن چې دا په کسٹم ډیوټي باندې نه ده دا ګاډي بس په ملکن ډیویژن کې چلی بالکل سم چې مخ کې چلی یو خبره بل دا چې د دې پر رجسټریشن باندې به یو روپۍ هم ناغسته کیږي دا بالکل چې ګاډي مفت بل خبره دادا چې د هرې ضلع لپاره به جدا کمپیوټرایزډ یو نمبر پلیټ هغه خپل رنگ به وي هغه نمبر پلیټ به وي بل دا شیرین زاده صاحب چې لکه په دیر کې ستا ګاډی چې کوم دی لاړو هلته کې پولیس ودرو نو هغه به د موبایل په سیم په ذریعه ستا ګاډی چې کولی شي چې دا د چا په نوم دی د دې چې احساس نمبر سره د دې مالک څوک دی نو لکه دا یو سلسله به روانه شي بل دا ګاډی چې دا به ملکن ډیویژن نه غوره بهر نه بهر بنو بهر بنو اصل چې خبره دا به پورې دا زمون گلگت او کوستال دغه طرف ته دغه طرف ته وتلی شي په خطه نشي په خطه باندې چې کوم دی کوم چې زمونږه د کسٹم ایریاز دي چې کوم دی کسٹم دی یو خبر مخه ته راځي سر د غپ په تور باندې به هم وګو زه عام تور پر زمونږه خلک چې دي د په خطه تلو باندې ډیر زیات خوشاله یم سیم کوم سره په خطه پاسانه چې په واره کوم سره خدا د سواد دخل کو یو بل انفرادیت شو چې دی په پورته پاسانه تلی شي په دې گاډو کې بالکل بالکل صحیح وای بالکل اوس شیرین زاده صاحب بل مرحله بل مرحله بکو خو نن سره پسوات کې موسم څنګه دی یار موسم خو ډیر زبردست دی څنګه مطلب دار چې ګوره ونی ګل شوی دی او بوتش نه شوی دی او بهرن نوم وریږي په ملم جب کې په کلام کې کوم دی وای هر نوم ور وریږي چې ګوره پسوات د موسم خو دی خبره کوم ته خو ګوره جی پر ټوریزم کې هوستا ډیر ایکسپیرینس دی موږ هم دا چانه کم نه بالکل نه خبره دادا چې د کلام د صرف فلکسیر غر دی چې دا غي هایټ 19000 نه سیوا دی بالکل ٹھیک شو جی الته په جون جولای کې هم اور کیږي بالکل اور کیږي او مدا خلا مارچ دی 29 جولای باندې ز کنټرول جلد تلو ما په 29 جولای کنټرول جلد ز تلو ما او په 29 جولای باندې ما الته واور ورې درې درې دی په کندول جلد کې تاسو خپل خبر وکړلې شابودین صاحب 29 مارچ باندې ما ابل ورز د خپل والد صاحب نو ریدل چې دا سی وخه چې په منګور کې په مارچ کې واور شي دا الله دا وګوره نو مطلب دا چې موسم رورو چینج کی دا چې راځي مې رورو لنډيږي کلایمیټ چینج دی خو دوی ډیر ښکاله پس په دوباره ریورس کیږي خدا به ریورس کیږي دا به ریورس کیږي تاسو یې په اړه باندې خبر پتا دی خبر وکړل بار بار مې کور غو شابودین صاحب چر ور نور کې خبر کې نو زمبر باندې زمبر باندې بار بار کټ نو مقصد دا راشي نو اس بیا خو جو د پښتو هغه خبر لاره ده چې ملمه چې دغه د کوربه غوي جو د خو خدای چې سوي خو به هر حال زبدا یو خبر وکم چې
د سواد موسم هر وخت جانان جانان دی که د بهر کتونکي زمونږ چې دي هغه که هر ځای کې دي او هغه سواد ته په هر موسم کې راشي نو زما خیال دی چې د سواد د موسم نه به مایوسه کېږي مانه د دې ځای نه به هر کله بل شیرینزاده صاحب مونږ په دې خپل الکترونیک میډیا باندې که وګورئ که نه مونږ د بهار او د واورو او د دې دا پیکیجز خو کوم رپورټ جوړو هغه بیا لکه مونږ فیسبوک لایا دې سوشل میډیا له ورکو نو څومره چې زمونږ په بهر ملکونو کې زمونږ د سیمې خلک د ناو ته ډېر زیات خوشحالي عموماً دا وایي دا زما سواد دی دا زما جنت دی که نه نو د سواد د جنت ټوکړه ده اوس هم دلته کې وګورئ نو هر طرف ته ګلونه دي شین والی دی یاره دا خو د شلتالانو هغه باغونه خو داسې ګل شوي دي او دومره خوند مرحله پکې دا ده او هغه مسله هم ده خلک ډیر زیات پریشان هم ده د اعداد و شمار مطابق دا وخت په سواد کې کم از کم 6000 کټ ګاډي دي میجارٹی فیصلہ دارا بلکہ اتارٹی فیصلہ دارا چکٹ گاڑی بندہ رجسٹر کی گئی سوائے تاسو یرا زما پخپل خیال دا کم کٹ گاڑی چی دی کنا دا کم چی جوڑ دی د دې سره چې یو مناسب حل لا استه په کار دي چې مطلب کوم خلکو سره چې دا کټ گاڑی دي دې غریبانو هم تاوان کیږي کنه زما سي خپل خیال لچ دي له یو حل راوباسي یا ولا سم مناسب قیمت کی دي یا ولا سدسي د رجستریشن د پاره یو دو دغه زبوه ته دو نمبر وي ما چې دو نمبر رجستریشن دی ولا وکی مطلب دا نه کسٹم پیټ گاڑی چې کم دا اول نه کټ گاڑی کراځي نو کدا دا کم چې کټ گاڑی دا کم چې موجوده گاڑی دي او دا اعلان وکي حکومت چې چا سره کم کټ گاڑی دا ته نه تراولي چې دین نور بنا دا چې کم چا پلاني طریقه پور راوستو دا گاڑی رالو تاڼو ته به تاڼو کې بنشو دین عرب یو گاڑی ناراضي ابا منګه سکرپ کو انتظامی او موقف ته پد خالق صبر پوس کو انتظامیہ دا وئی چیرا کم کٹ گاڑی چی دی دا دا آٹو سکریپ نے جوڑ شوئی جی بالکل ٹھیک شو جی دا آٹو سکریپ چی دے دا باقاعدہ پا لیگل طریقہ بانی دلتا را دی چونکہ دا سکریپ تے مجھو تا کبار ہوئی با بختو کے دلتے چی کم منڈ آئی دی انتظامیہ موقف دارے زمان موقف نہ رہے خو انتظامیہ دا وئی چی دلتے کی کم دا کٹ گاڑو منڈیانی دی کچرے تلات شیو تاوزی زمان دروازہ پا کار دالا ندر کئی کتاب دې زما انجن په کار دیتا نه درکې بانټ بدل کې وې پورا گاډه والی بالکل هم بیا د دې کټ گاډو نه دلته اسمبلینګ کېدل چونکی په دې ملک کې زمونږ یو قانون دی اسمبلینګ ٹھیک شو جی نو دلته کې مینوفیکچرنګ نشي کېده اسمبلینګ نشي کېده نو په دې وجه باندې اغي دا وای چې دا کټ گاډي چې دی لکه ان سی پی گاډي چې دی دا خو لکه د دې قانون مطابق دی خو دا کټ گاډه دلته کې چونګې ده دلته کې جوړ شو اسمبل شهر نو چیر دا بدلته کې د دې په دې وجه باندې دا غیر قانوني دی دا ایکټ لاندې راځي نو دا گاډي باندې چلیږي نو دې بار کې سوسه خیال مننه شاه مدین صاحب دا خو هم یو ډیر اهم مسله ده او د سوات ټریپک باندې د دې کټ گاډو د لاسه کوم بوج راغله ده نو هغه زما اوستا د هر سړي سترګو دوړان دي دا زدا ویما چې د حکومت موقع بالکل صحیح دی جی د کټ گاډو رجسٹریشن په اس حال باندې نه ده پکار دا غي وجه ده چې دا په کوم مقصد باندې راغله ده نو دا په هغه مقصد باندې استعمال ول پکارو چې د چا گاډه ده روغ گاډه ده هغه نان کسٹم پیډ او کسٹم پیډ ده خو هغه کې یو شی پکار ده پکار ده چې د غزینو تمنګ لاړ شو هغه موږ خپ اسانه سره دغه راکیو موږ په خپل گاډو کې په استعمال باندې راولو خو دلته خلکو دا غیره ناجیزه پیدا واغستله او هغه د دې هغه اسم لینک شروع کو او د دې گاډي په شکل کې چې د مختلفو حصو نه هغه جوړوي او دلته روړی په روډ باندې ودرای د دغه د لاسا چون کې وقتن په وقتن ډېر لوی حادثه مخې ته راغلي دي ولی چې دا خو په هغه طریقه باندې نه جوړیږي کم طریقه سره چې په ساينټیفیک طریقه باندې دا جوړیږي دلته خو یو عام ویلډر راغله دا په دې باندې ویلډ کړي یو عام دغه انګر راغله دا په خپل کار کړي دي او شهر اوسه په روډ باندې روان کړي دي نو دې لاسا نقصانات ډېر زیات دي بل خبر دا چې کوم دا وایو شه انداز سے بدلتا دی خبر سره سره زما اتفاق نشته دی چې کچر دغه گاډي هم دا کم چې موجوده په دی روډ بدلتا ګرځي او یا په دی منډو کې ولاړ دی خلک بل دینه بیا اغه ناجیزه پیدا چته کی اغه د زرګونو په تعداد کې گاډي دی اب هم راولې کی نو د منګوري خار اغه کومه مسله چې دا په زی باندې پاتې شه ختم نشي بل انتظامیه دا هم وای لکه د بعضی افسرانو سره زما ملاقات شه ناغي دا خبره کوي کچر کم کټ گاډي چلیږي دا موږ رجسٹر کو او نور باندې قدغن ولګونو داخله بیا عدالت تدلی شي چې دا رجسٹر کړنه زمونږ دا ولې نه رجسٹر کوي
نو دا یو قانوني دغه مسله پکې ده. بهرحال ګورو چې یاره سکیږي کم ګاډي چې اوس ان سی پی دي د هغې رجسټریشن مرحله شروع کیږي. اولنۍ دغه داره چې یاره دا د تحصیل بابوزۍ چې کم ګاډي دي هغه به رجسټر کیږي. د دې نه وروسته بیا به په هر تحصیل کې یا د هرې تاڼې په سطح باندې به د دې رجسټریشن کیږي او دوه دوه سوه ټوکنې به په ډیلی بنیاد باندې کیږي او دا ګاډي به رجسټر شي. الله دې کړي چې دا مرحله په خیر خیریت سره سره مکمل شي. اوس یو بله مسله مونږ سره پیښه ده په سوات کې او دا ویل کیږي چې یاره دلته کې د صحت کارډ سلسله شروع شوه. بالکل نو دی خو دا وایي چې یاره صحت کارډ چې کوم د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام هغه ډیټا را په هغې په بنیاد ورکړی کیږي. یا ما په کې لا دا هم اورېدلی دي چې یاره کم خلک آی ډی پیز شي وو او هغې د 25,000 روپیو هغه کارډز اغېستي وو. داسې هم اورېدلی غریبانو حق دے. نو آیا تاسو دا گنن چی دا سلسلہ کم چی دا صحت کارڈ دارا دا پا میرٹ باندی دا مستحق خلقو تا ورکڑے گی؟ نا زخو پتے کی بلکل اگرینے ما کم مزما چی کم صحافتی تجربہ دا ما تا زما دا مخی چی کم دا غطیر شوی دی دا کم بے نظر انکم سپورٹ چی کم عداد و شمار دی او کم دا غو چی دا ڈیٹا دا اغم پا میرٹ ندا آغای کی ہم مطلب دا دے خوادار مالدار خلقو تا او زنانو تا مطلب دا دے دا کارونا مطلب دا دے ما تا بخپلا باندی ہم ما دا کرن بیا منگا اغم دا کو ما لکا فالو اپ منکو پیسی میں وانگا سجو یا بختم شئی یا بھئی خوسم کرن لاکا کله میسج راځي وي ستا وي دونه 25,000 روپۍ دي کسو هغه دی هغه والا. خو دا ګوره بالکل حرام پیسې دي چې یو سړی مطلب دې پچا باندې زکات نه کیږي. پچا زکات نه کیږي هغه دا پیسې علی نه دا بالکل سر ور دی دا حرام دي دې ځان وساتي. او زما په خپل خیال صوبایي حکومت دا پکارو چې دی خپل غریب ته پاره کین پکار دي خپل ډاټا یو خپل دا شمار کړي بالکل پکارو. او بل د دې نه علاوه زما په خپل خیال د علاج معالجه خو یوازې غریب حق نه د مالدار هم حق ته چې بدله په کار چې حکومت خدا ذمہ داری جوړیږي چې تعلیم او صحت د دوان خپل قوم لور کی. نو په کار چې ټول قوم لور کی دا کارونه بیا دی ور کی ولا کنه نه د دین خپل ځل خالق صاحب خدا نو لکه دا ویل کیږي چې یاره د فیملیز اته کسان چې هغه د 5,00,000 یا د 5,50,000 روپو علاج کولی شي. زما چې په دې باندې دا دومره پیسہ پر پاو روپۍ خرچ وي کنه کچرې دا پیسې د سرکاري هسپتالونو ته وستې وي او دغه هسپتالونه ډیولپ کړی وي او دې ته میډیسن ورکړی وي نو هر غریب او هر مالدار او هر شهري به دې نو مستفید شي. شاهبالدین صاحب ستاسو دې خبرې سره زه سل په سله اتفاق کوم او کچرې تا دا سوال نه کړ نو ما په خپل طرف هم دا خبره کوله چې بجای د دې چې ته د ټول قوم نه خیراتیان جوړې زمون صوبائی حکومت په هر دور کې داسې داسې داوی کړي چې پاره کې اوسه پورې موږ یو مونږ نه جبر شو لکه د تعلیمي ایمرجنسی په حواله سره بدل داوی کې دلیو دا صحت په حواله سره کې چې موږ په کې لوي قدمونه اوچتو او کوم موږ وګورو نو زمون د سرکاري هسپتالونو نن هم پاغه ځای ولاړ دي کم چې په وړمبې ورځ دې درتلو کوم سپر پوزیشن باندې پاکه پوزیشن باندې ولاړ دي. داوی خو اسیم ډیر زیات کیږي چې موږ دا وکړ موږ دا وکړو او که هسپتالونو ته موږ لاړ شو نو هلته هیڅ نشته. خبر دادا چې د اقربا پروري په بنیاد باندې چې بنظیر انکم سپورټ پروګرام لکه سروې شو هغه او یا په هغه درمیان کې کسوک مړ دي نو دی به خپل کسان وسره وي دسي اورو چې رادم نه کړی دی او هغه په هغه سلسله کې هغه ډیټا چینج کیږي دی ها ډیټا چینج کیږي او د نوی کسان باندې بنظیر انکم سپورټ پروګرام په دوران کې چې کم کسان ريجستره وو دا وی الله بخلی دی او د دنیا نړۍ نو دا وی په ځای په خپل کسان و چې رادم نه کولای کیږي. نو دغه شاهودین صاحب تاسو د خبر سره اتفاق لرم چې کچری دا په اربا روپۍ دار غسته شو او دا په یو ځای باندې د دې هسپتالونو باندې لګولې. یار یو خبر ته کوم ستاله خبره ته یاد ساته د قضیه پورې ساته د سرکاري هسپتال له خدا غریب سره زی کنه زه ته خبره کوم لکه ته زکات او خیراتي پیسې ورکې خو هسپتال له ورکې جو زما خلک غریبانان ټول زی او مالدار خو کوم دې اخر را شینځه سب سم دغه خبره کوم چې کچری دې هسپتال کې ویل اکوپټ شي دا پدې کې خموشندریانی راشي پدې کې د علاج خو سہولتونه راشي نو هغه مالدار چې هغه پرس کې اته توان لري او زی او پرایویټ هسپتال کې راګي نو غریب سره خو دا توان نه لري نو هغه ته به دا سہولت دلته ملاو شي نو که پرس کې په کور ته روټه نه ملي خو چې صحت یې خي چرته بوزي خپل مزدوري خو په سي طریقه باندې وکي پرون پکې ما دا یو کس تاسو کو
چیرې د سیاحت کارت کې دا کم 15 لک او 25000 روپۍ د کسودی ما ته صحیح دغه معلوم نه لري وای چیرې دا پیسې بلک مونږ ته سم ویلاویږي ویلاویږي په ولاوی کې دا پیسې بلک مونږ ته سم ویلاویږي چې دا مونږ راول او مونږ پیسې نو مارته وای چې دا پیسې نه ویلاویږي دا به علاج کیږي نو خلک په دې تمدي نو ډیر خلک په دې تمدي چیرې دا پیسې دا مونږ ته نغدي پیسې ویلای او دا نغدي پیسې نه ویلاویږي په چا چې زکات نه کیږي نو دا پیسې هغه ستلیا دا علاج کول دا زما په خیال د علماو نه ته پوسو کې خدا حرام او دلته به یو خبره اډ کوم جی د 100 لک څنګه چې تاسو وی چې را پدې کې غیر مستحق خلک دي د سترګو د وړاندې زما یو قسم ما بلور زولې دو چې هغه په معاشره کې خب بهترین ژوند ته ری ډیر ښه کاروبار بلکې یو کاروبار نه چې 15 کاروبار خدا غزما ما ته معلوم دی او نور صحیح نو هغه الله ته معلوم 15 کاروبار 15 کاروبار ما ته معلوم دی او هغه لاول زما نه زم پوه کو چې دا په دې کارت کې دا ست طریقه کار چون کې زما سره چې سونه معلومات هغه ما ورکړل بیا هغه جیب تلاش کو ما ته هیڅ معلومات ډیر ناقص دي او دې ما خو کارت راغسن کارت مې راته خو چې موقع ته بالکل پیدا غنوم لیکل شی او هغه د اقربا پر وری یو ښکار نه خوا شیرنزاده صاحب نے بدلتے ہوتا پوس دل تک ہوما گورے جی زمون بد قسمتی دارا ہر حکومت کے کچر یو پروجیکٹ شروع کی گی یو سکیم شروع کی گی نپ آگے کے پسیاسی بنیادوں باندے یعنی خپل کارکنان و تفوقیت ورکڑے کی گی تب سگنے چی پدی صحت کارڈ کیوں دے سیاسی بنیادوں باندے تقسیم روان دے یرا بحیثیت جرنلسٹ یو صحابی لکہ ما پدی باندے کار نہ دے کرے خو کچر ہم دا چل کی گی او د پی ٹی آئی کسان په اقرابر پر وای خپل کارکنان یا غیر مستحق سړی په دې شو کې در نه کوي نو تا به ډیر ظلم کوي ځکه چې دې تبدیلی ناروهلی وه دې انصاف ناروهلی وه نو دېکه دا چل کوي دا به ډېر غلط کار کوي او خدای شته چې تا نن دا خبره وکړه نو زه په دې خامخا اوس تحقیق کوم او دا خبره به زه تاته خیم چې مطلب داره کوي نو زه خو ور زه خو ناراسته نه کوم زه به خامخا رپورټ جوړوم او دا سره زما وعده ده چې مطلب داره زه به ورته دې شي تحقیق کوم چې مطلب داره یاره که دا کټ کې اقرابا پر وي اقرابر پر وري کیږي نو دا خو به د پی ټی آی د منشور د پی ټی آی دغه بالکل خلاف وي ولې چې عوام خودی له پدې وټ ورکړه چې دین صاحب براولي او دې په مطلب تبدیل راولي نو زما خیال دی چې دا خبره خو به زه بالکل دې نه پکوم خو ما تحقیق نه کړې نو اوس که زه یو خبره وکم نو مطلب دا د صحافت دغه نه به ډیره مهرباني ټایم زمونږ ختم دی او شینزاده صاحب تاسو هم ډیره مننه فضل خالق صاحب تاسو هم ډیره مننه ګرانو مینوالو کچره مونږ وګورو نو هر حکومت چراشي نو ډیره لوی لوی دعوی کوي زمنگا په موجوده حکومت کې هم کچره موږ وګورو نو د تعلیمی ایمرجنسی سره سره د صحت د ایمرجنسی اعلانونه هم کیږي خو زمنگا د سید شریف ټیچینګ هسپتال بیلډینګ په لاسو کالو کې جوړل شو زمنگا کده کابل هسپتال موږ وګورو کده خواجه خیل وګورو کده کلام وګورو کده مدین هسپتال وګورو نو کچرته باز زګونو کې بیلډینګ جوړ شوی هم دی او الته کې کار نه لري شروع شوی کار شروع شوی دی نو الته کې سپیشلیست ډاکټران نشته الته کې زنانه ډاکټران نشته نو دا غي پوجا باندې زمونږ د اقام ته ډیر لو تکلیف دی نو مونږ یو مشوره ورکو یو تجویز ورکو چې په 40 روپۍ د صحت کارت پنوم یا په داسې نورو پروګرامونو لګولو په ځای باندې هسپتالونه اپګریډ کړي هسپتالونو لا دوایانې ورکړي هسپتالونو لا مشینریانې ورکړي نو د هغې نه به ټول قوم ته یو ځای فایده میلاویږي امید دی چې حکمرانان به زموږ په دې مشورو په تجهیزونو عمل وکړي ګرانو مینوالو اجازت به غواړو د الله پامان الله پامان